السلام عليكم زعما قدرمن دکتون کو زنن تاسو سره د گازرو د حلوا طریقه شیر کوم تاسو زعما سره زعما په چینل باندې اوسه ویډیو تر اخره پورې وګوره د گازرو نا قسم قسم حلوا پهیږي س قسم لګي کویا استعماليږي او سکی په استعماليږي خو زنن تاسو ته د کوی او د پيو نه بغیر یو چیرنا کا حلوا د گازرو تیارو کیدی شي دا د گازرو حلوا تاسو چرته نه وی خوړلې हो देना पसे ज़रूर ट्राई के जमा वीडियो लाइक के और चैनल सब्सक्राइब के और घंटे बटन दबाओ के चितास्ता जमा नवी नवी वीडियो जर तर जरा मिलावेगी। उस राजू द वीडियो तरफ था दा हगा यो किलो गाजरी दी दा माँ सफाओ इंजली और इंजलो ना बाद में दा चिलखते लरिकड़ा और सरू ना मेमते ना खटकड़ो دا ما دا چوری کولو دا پارا تیاری که دا بزه اوست دا قیمه پا مشین باندی چوری کوم کچا سری دا کور کی نوی نو پا بازار کی هر قسمه کتر ملاویگی او حقا کتر سری تاسو هم دا چوری کولشه دا حقا کتر دی چه پا بازار کی ملاویگی او پا هر کور کی ضرورت تی ننسبا هر چا کری بی دا هغه یو کیلو گازرې دي چې ما په ورکوټي پیسونو کې کټ کړې دي او د دې ماشين په ذریعہ باندې به دا وز چوری کوم د قیمې په شان به چوری جوړېږي را دینه دا هغه گازری دی چې ما د مشین نه اوستی اوس دا داسې چوری شکل کې جوړې شوې د قیمې په شان ته دی کې چې کومو سیزانو ضرورت دی هغه دی غوړی کچن کې چې موږ کما کټوې د پاره چمچ استعمالو هغه به یو چمچ دی کې 200 ګرام او چینی 300 ګرام 3 چمچې او لاچیان شپږ و دانی دی پتیله کې ما 100 ګرام غوړی واچول کچن کې چې کوم مونږ پخلی د پاره استعمالو هغه چمچ سره یو چمچ او دا گازرې به اوس د دې کې ټولې واچوم او دا به زه حل کوم دا به اوس زه حل کوم چمچ سره او دې باندې به زه ډکن بند کوم 10 منټو د پاره لس منٹ بعد دا اوس ما ګلو کړی او دا چمچ سره زوس خلکوم تقریبا دا مرحله باندې می غنټه پوری دا سکو ډکن به بندو او بیا و 10 منٹ بعد مونږه دا ګورو او بیا به حلکو چې دا مونږه نه اونس وځي نیمه گھنٹے نا بعد ما اوس زدی کی هغه شپګول لاچی ما چوری کړی دی او هغه با اوس زدی کی واچوم دا د پخلی چمچ تا هر کچن کی وی دی باندې با تقریبا زناب ته پاره تاسو ته هم درې چمچې بدی کی ز چینی ملاوم تقریبا دا 300 ګرام جوړیږي چینو اچولو ناروستو بدا زه حل کم او دی باندی باز لسو منٹو دا پارا بیا ڈکن بن کم چی دی که کمی اوبوی او دا چینو نا شیر جوڑا شی چی حقی که دا خن نرمی شی
تقریبا دا پو وخت نه بعد ما دا اوس وکتی دی کې رچینو شیره او اوبه چې کمې دي هغه اوس په اوچیدو دي. تقریبا اوس زما حلوا تیارېدو کې ده. دی د چینو شیره او اوبه راخکلې. دا به اخرې پورې موږ دومره پخو چې دا یو چیرناکه حلوا جوړه شي. دا حلوا اوس په پهیدو ده. تاسو ته به پخپله اندازه وشي د دې حلوا د پهیدو. چې کله دا تاسو چمچ سره د لوښې نه لاندې باندې کوئ نو دې کې پته لګي یو خو د دې رنګ بدل وي او بل دا چیړ شان لګي تاسو ته. نو تاسو دا بیا غاښ سره چک کړئ تاسو ته به اندازه وشي دا به چیړ کوي. اوس به دا ستاسو مخکې زه پلیټ ته واړوم او دا یو چیرناکه حلوا د گازرو تیار شوه. تاسو یې ضرور ٹرائی کړئ.